نو آیا اهل صرف خپل اولاد دے؟ اهل په عربی کې یو وسیع المعنا لفظ دے. اهل قرآن، اهل وطن، اهل دنیا، اهل اهل کل نبی امته، د هر نبی اهل چې دی هغه ټول امت دی، ټول امت د نبی اهل دی. لسان العرب کې لیکلي دي چې اهل الرجل اخص الناس به، د یو سړي اهل څه شی دی چې د ده څومره خواص دي. ابو بکر صدیق چې کله وفات کېده نو عمر فاروق یې مقرر کړ والی، نو چا ورته وویل چې تا عمر څنګه څه د پاره ولې مقرر کړ؟ هغه ورته وویل چې دا مې دې د پاره مقرر کړ چې که په ورځ د قیامت الله ما نه پوښتنه وکړي چې ته راتلې نو تا د پیغمبر د امت څه غم وکړ، د هغو څه فکر در سره شته؟ نو ده ورته وویل چې زه به ورته وایم چې استعملت علیهم خیر اهلکا، اے الله ما په هغوی باندې عامل او مشر وګرځولو، هغه سړی چې هغه ستا په بندگانو کې ستا په اهل کې ټولو نه غوره سړی و. نو اوس د الله پاک اولاد نشته کنه؟ خیر اهلکا. همدارنګه د اسماعیل علیہ السلام پا بارک رازی سورت مریم کی پنج پنج سم نمبر آیت تے، اسماعیل علیہ السلام تا اللہ فرمائی وکان یأمر اہلہ بالصلاۃ والزکاۃ. اسماعیل علیہ السلام خپل اہل تا دا مانز او دا زکاۃ امر کولو، نولی یواز خپلو بچولے امر کولو، پیغمبر خطولو مطلع امر ورکی. نو دی وجه نه اهل چې دی دا یوازې اولاد ته نه وایي. کل تقی نقی فهو عالی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې څومره پرهیزګاره خلق دی دا ټول زما آل دی. او بس دا خو آخر وخت دی، اوس د آل نه صرف یو خاندان جوړ شوی دی، نوره هغه غاښونو د ډکي خبره ده، کوتک ته جوړ دی.